اکبر بسم الله الرحمن الرحیم. دا سورۃ ایوب مزانو دی سورۃ ته سورہ کافرون وای. او دې ګور یو خو سنت طریقه دا سړی د شپې او د کیږي بسترې باندې نو دا لستل مسنونه طریقه کله بسترې تلاړ شي نو لړایي. او دا سورۃ د الله حبیب صلی الله علیه وسلم د ماخام د سنت پاول رکعات کې بوي، د سبا د سنت پاول رکعات کې به وي، او پدویم کې به سورہ اخلاص وي. نو دغه کې وایي بسم الله الرحمن الرحیم. قل فرمائے اے حبیب یا ایها الکافرون، اے کافرو لا اعبد ما تعبدون، ز عبادت و بندگی نو کوم دا اچا چې تاسو ورته عبادت او بندگی کوي، ولا انتم عابدون ما اعبد، او نه تاسو عبادت او بندگی کوي د هغه ذات چې ورته عبادت او بندگی کوم، ولا انا عابد ما عبدتم، او نه تاسو عبادت کوونکی ما عبد، ولا انا عابد نو نز عبادت کوونکی ما عبدتم چې تاسو ورته عبادت کوي، ولا انتم عابدون ما اعبد، او نو تاسو عبادت کوونکی دا غچا چې ورته عبادت کوم. ورته تکرار راغی نو راغی د دفی علماء مختلفی طریقې ذکر کړي. یو خدا دې چې دا ما پدوی مودره میات کې دا موصوله ده، او پدې څلورمو پنځم میات کې معبد ثم ما اعبد کې ما دا مصدریه. نو تکرار په دې طریقې د فشو نو ګور پای کې وای چې کلم ما لفظ موصول شي په مشرکان استاد او زما معبود جدا ده، تاسو د غیر الله عبادت کوي، زما معبود الله ده. او دا ما عبادتم کی وای تاسو د عبادت طریقه جدا او زما د عبادت طریقه جدا، ولا نعبد ما عبادتم، ز عبادت نکوم ما عبادتم، تاسو د عبادت هونته زما د عبادت طریقه بس تاسو هونتی ني، ولا انتم عابدون ما اعبد، او نتاسو عبادت کوي ما عبد، اے عبادتي زما د عبادت هونتی. وی بالکل د دې صورت معنا راشه لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. لا اله الا الله کی وی معبود بل څوک نشتا، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کی وی طریقه د عبادت ګوره به هغه چې کوم الله د حبیب طریقه. دویم د تکرار د تفکر لپاره دا چې په دی اول کې نفي د ماضی دا او په دویم کې نفي د مستقبل لا، یعنی زمانه ماضی کې مادان نه لیکلي اندم ګورې چې معنا توقع نه کوي. دریم دا چې دا تکرار دی او تاکید محض دی. او څلورم وجه تکرار دا چې اول کې نفي د فعل لا، ځکه جمله فعلیه ده لا اعبد ما تعبدون، او دی بلکی نفی بالکلیه دا ځکه نفی په جمله اسمیه سره، ناول کې نفی د فعل لا او دی بلکی نفی بالکلیه دا ځکه اول په جمله فعلیه سره دعایاتونه ذکر کړل او دا نور په جمله اسمیه سره ذکر کړل. دا څلور وجه دي کې مفسرینو د پاره د دفع د تکرار ذکر کړي، او دا ابن کثیر ذکر کړي څلور واړه. لکم دینکم ولی دین، تاسو د پاره تاسو دین له چې شرک دی، ولی دین او مال زما دین له چې الله توحید او وحدانیت دی. یو کس بار ازانو کوي نور به ان شاء الله مزنه پس لیاو.